بسم الله الرحمن الرحیم. د ما نوم محمد عابد ده، تخلص مې انور زید ده. زه د 1400 کال د درېمې میاشتې یو درسم تاریخ نه راپدې خو د برېښنا انرژي د خدمتونو تنظیم د عمومي رئیس په توګه د آزاد رقابت له لارې د کمیسیون اصلاحاتي ادارې لخوا او د هغه وخت د انرژي د خدمتونو تنظیم د ادارې لخوا په یو ګډ پیشنهاد سره د ادارې ته انتخاب سوم. د مونږه اداره چې تقریبا نوې ایجاد شوې ده او تنظیم خدمات د برق د خدماتو تنظیم کوونکې ده یا ریګولیټوري ده، د برق د مارکیټ تنظیمونکې ده. د مونږ د ادارې دندې او واکونه او صلاحیتونه د انرژۍ د خدمتونو تنظیم په قانون کې واضح ویل شوي دي. اومه ماده کې تقریبا 25 دندې هلته واضح لیکل شوي دي چې مونږ به باید په افغانستان کې کوشش کوو چې وکولای سو د برېښنا مارکیټ رامنځته کړو، آزاد رقابت رامنځته کړو، نورې کمپنیانې راجذب کړو چې په افغانستان کې برېښنا تولید کړي، انتقال یې کړي، خرڅ یې کړي. په دې برخه کې تېرې ادارې لږ یو څه لاسته راوړنې لري. مونږ به اوس په ډېر کوشش کې یو د امنیت په راتګ سره، د اسلامي امارت په راتګ سره، د امنیت په راتګ سره د مونږ مراجعین ډېر زیات شوي دي. هغه خلک غواړي چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي زیات راغلي دي. مونږ ته مراجعه کړې د مختلفو هیوادونو نه، داخلي او افغاني شرکتونو، او ډېر زیات زیات سرمایه ګذاري هوډ یا لیوالتیا لري. نو مونږ هیله من یو چې دغه خبرې دي مونږ چې دوام لري له دغه کمپنیانو سره، شرکتونو سره چې راغلي دي، دا یو نتیجې ته ورسیږو. مونږ وکولای سو په افغانستان کې د برېښنا مارکیټ رامنځته کړو. د برېښنایي شرکت تر څنګه مونږ نورې کمپنیانې ولرو تر څو خلکو ته د برق خدمات ورسوي. نو د مونږ اداره د سرمایه ګذارۍ یا د پانګې راجذبول دي، کمپنیانو ته د هغوی ته د جوازونو ورکول دي، د هغوی د جوازونو څارل دي، او که چیرې تخلف وکړي په هغوی باندې جریمې او همداسې د حقوقي چارې د هغوی همداسې د دوی تعرفه مونږ ورته ټاکو، د دوی محاسبات راوړي مونږ یې ورسره ټاکو، تاییدوي یې، د دوی بیلانس د شرکتونو ګورو، عواید او مصارف یې ګورو. او د دې تر څنګه په ټول افغانستان کې مونږ د برق لپاره کودونه او ستاندردونه وضع کوو. کود ستاندرد هم د مونږ وظیفه ده. تر اوسه تقریبا د نوي شاوخواو کې مونږ کودونه دې ته اماده کړي دي چې هغه باید نور د عمل جامه واغوندي او درګر د کار کوو د کودونو د ستاندرد له ملي ادارې سره. او د دې تر څنګه مونږ بله وظیفه د برېښنا د برق د رسونې یا د برېښنا د رسونې د کیفیت تضمین ده چې باید د هغوی مونږ کوشش کوو په راتلونکي کال کې برېښنا سره په یو دې باندې کار وکړو، څنګه هغوی خپل کی پی آی جوړ کړي یا کی پرفارمنس انډیکیټر جوړ کړي. د خدماتو د ارزولو لپاره مونږ شاخصونه وضع کوو چې دا شاخصو باندې همدا اوس کار روان ده، د کی پی آی په تعریف باندې کار روان ده. ځکه کی پی آی په ټوله دنیا کې متفاوت ده. افغانستان یو وروسته پاتې هیواد ده، ډیرو خلکو ته برق نه ده رسیدلی. د مونږ د برېښنا شبکه یو څه مشکلات لري. مونږ هیله مند یو چې دا مشکلات برېښنا شرکت حل کړي او مونږ ورسره همکاري کوو په دې برخه کې انشاءالله په راتلونکي کال کې، تر څو ضایعاتو مخنیوی وسي او مشتریانو ته په ښه ډول برق ورسیږي. کوشش کوو چې دوی برق څلیر ساعته سي، او تر څنګ هغه منطقې چې برق نه لري مونږ کوشش کوو چې نورې کمپنیانې راسي او هغوی ته برق ورسوي. ځکه چې په هیڅ هیواد کې یو دولتي شرکت یا دولت نسي کولای ټولو خلکو ته برق ورسوي. نو لازمه ده چې تر څنګ یو شخصي کمپنیانې او سرمایه ګذاري اوسي. همداسې مونږ هیله مند یو چې په راتلونکي 15 کلو کې مونږ وکولای سو چې په ټول افغانستان کې برق د دولت او خصوصي سکتور له لارې ورسوو. د دولت او دولتي شرکتونو او د خصوصي سکتور شرکتونو د دې څارنه، نظارت، او دا بیا د مونږ د ادارې کار ده. نو دا اداره لکه بعضی دندې مې چې وخت تشریح کړي، د تضمین کیفیت د برق د رسونې، تضمین کیفیت د قیمتونو ټاکل، د جوازونو څارل، همدارنګه د حل منازعات مونږ کوو. که چیرې څوک مشتریان له کمپنۍ سره مشکل ولري او شرکتونه د هغوی حق نه ورکوي یا حل منازعه وي، دوی کولای سي مونږ ته مراجعه وکړي. مونږ حقوقي بخش لرو، دلته حل منازعې کوو او ډېرې لاسته راوړنې لرو. تر اوسه په دې حل منازعاتو کې همدا ډول که څوک د برق پیسې نه تاویلوي، قرضداریان وي، د هغو حل منازعات ولري، هغه هم مونږ ورته کوو. معمولا په ټوله دنیا کې دغسې اداره
دا مستقله اداره وي، یعنی د وزارت له چوکاټه بیرون وي، ځکه چې د مونږ وزارت هم د اوس په مارکیټ کې سهمیه لري او هغه د لپاره چې اقتصاد د منافع رامنځته نسی، نو ښه دا ده که دا اداره په آینده کې مستقله سي او کار ورته وسي، د دې قوانینو ته د دې مقررات لایحې او طرزالعملونه مونږ جوړ کړو تر څو وکولی سو یو مستقله اداره مونږ په آینده کې ایجاد کړو چې هغه خپلواکه وي تر څو په خپلو فیصلو کې د چا تر تاثیر لاندې نه وي او د قانونو مقرراتو لایحو طرزالعملونو د برق د قوانینو په اساس عادلانه او ښې فیصلې وکوي د کمپنیانو په منځ کې، د کمپنیو د مشتریانو په منځ کې. نو مونږ د یو ښې راتلونکي لپاره هیله من یو، ځکه چې په هیواد کې یووالی راغلی او هیواد کې جګړه له منځه تللې ده، امنیت راغلی ده، افغانستان ډیر پریمانه د برېښنا د تولید پوتنشل یا ظرفیت لري، له اوبو څخه مونږ ډیر زیات ظرفیت لرو او همدارنګه مونږ له سکاره لرو په افغانستان کې، ګاز لرو، تیل لرو، که چیرې هغه استخراج سي د هغه ښه برق تولیدیږي، همدا ډول مونږ لمر لرو، باد لرو، د مځکې لاندې ګرمې اوبه لرو. دا هغه پوتنشلونه دي چې افغانستان نه داسې خودکفا کوي، بلکې مونږ کولی سو د برېښنا صادره کړو. خو د دې لپاره یو یووالی، اتحاد او اتفاق او یو ملي حرکت پکار ده، له د موجوده حکومت نه، د افغانستان له نظام نه ملاتړ پکار ده. نو مونږ هیله مند یو چې الله تعالی دې مونږ دغه اداره قوي کړي تر څو وکولی سي چې په داسې یو ښه مارکیټ د برق رامنځته کړي، چې د برق په اساس باندې مونږ بیا صنعت ته پیشرفت ورکړو، ترانسپورت ته پیشرفت ورکړو، خپل ژوند ورباندې ښه کړو او د افغانستان ټولو وګړو ته او ټولو خلکو ته دغه نعمت د الله تعالی ورسیږي. نو پلانونه خو د مونږ یو دا ده چې د مونږ د سکتور ماستر پلان ده چې هغه ډیر پخوا جوړ سوی، 2013 کې جوړ سوی ده، د اوبو او د انرژۍ وزارت لخوا جوړ سوی ده. هغه ماستر پلان په تطبیق کې دغه دوه کاله دغه سیاسي تحولاتو دغه مشکلات به رامنځته سوي، مونږ به دغه پلان نه یو یا دوه کاله وروسته پاتې سوي یو، او یا بعضې ځایو کې سیاسي ملحوظاتو باندې د پلان خلاف مخکې والی سوی ده. نو زه هیله من یم چې انرژي سکتور خپل پلان اپډیټ کړي او بیرته خپل کارونه شروع کړي، او د 1401 کال لپاره مونږ پلان جوړ کړی ده. په هغه کې د مونږ مهم اساسي اهداف د 1401 لپاره دا دي، که چیرې اول دا ده چې مونږ یو د معلوماتو ملي مرکز ولرو، د برق یا د برېښنا انرژي د معلوماتو ملي مرکز ولرو، هغه ښه فعال ویبسایټ ولري، د منابعو د ټولو منابعو په باره کې، که چیرې د مونږ مشتریان یا د مونږ سرمایه ګزاران یا هغه خلک د افغانستان خلک یا هر څوک یا محققین یا استادان د پانتون غواړي چې معلومات ترلاسه کړي، له دې سایت نه یې واخلي. د منابعو باره کې همدا ډول د برق د تولید، د انتقال او توزیع، همدا ډول د برق دغه ټول معلومات مونږ کوشش کوو چې په یو ویبسایټ کې راټول کړو او مشتریانو ته یې ورسوو. همدا ډول د مونږ 1401 کال کې دا ده چې له برېښنا سره به کار کوو تر څو وکولی سو د هغوی د کی پی آی جوړ کړي، او نېشنل لوډ کنټرول سنټر په باره کې هم ورسره خبرې وکوو. همدا ډول که تر څو وکولی سو چې داسې یو مرکز رامنځته کړو چې د ټول افغانستان شبکه له هغه ځای نه کنټرول او نظارت وسي. او بل مهم پلان د مونږ د 1401 لپاره دا ده چې هغه میترونه چې نه و ثبت، هغه ثبت سو، پر لاسته راوړنې لرو مونږ په دې شپږو میاستو کې، الحمدلله. باوجود د څه مشکلات ول، کار تر جریان لاندې ده. یو مشکل د مونږ دا و چې تر اوسه نه ده حل سوی، یو ډېر اوږد سو سیاسي ساغه د بدخشان د ولایت د برق رسونه ده. زه هیله مند یم چې هغه هم په همدې هفتو کې د هغوی تعرفه نهایي سي او د هغوی هغه مشکلات هم حل سي تر څو بدخشان خلک د یوې دایمي او پایداره انرژۍ او برق نه استفاده وکړي.